بسم الله الرحمن الرحيم. وهو إن استقل فمع الدلالة بهية على أحد الأزمنة الثلاثة كلمة. ورې مرګرو موږ د تهذیب المنطق منطقي ترکیب هغه تاسو ته ذکر کوو. سره ترکیب هغه موږ ذکر کا. اوس موږ د دې عبارت تاسو ته منطقي ترکیب ذکر کوو. کله چې تاسو د دې عبارت منطقي ترکیب کوئ نو هغه تاسو بیا په داسې نهج او په داسې طریقه باندې کوئ. وو عادات غیر زمانی، وو عادات غیر زمانی هو موضوع جزئی نزد متأخرین و کلی نزد متقدمین. صحیح شو. اوس ملګرو دا خبره یاد ساتئ، سره سموږ ترکیب وکړو د کتاب بس ته راورسېدو. اوس دومره دغه د ضرورت نشته دی، بس اوس موږ صرف نفسي اشارات کوو. صحیح ده جی. ان استقل الى آخره قضیه شرطیه متصله محمول بحمل محتاط الى آخره. صحیح شو. موضوع با محمول قضیه حملیه الى آخره. بعض ان استقل مقدم فمع الدلالة الى آخره تالی وست. بعض فمع الدلالة محمول بحمل اشتقاق حملی ترکیبی حملی هو ذو هو. کلمة موضوع کلی، کلمة موضوع کلی او نور ترکیب بتاو ځان راوړ کې دي کې نور سشته راه وی ول پوښ بیا مقدم او تالی جوړ کړي او قضیه شرطیه باندې جوړ کړي. وبدونها اسمنا وو عادات غیر زمانی، وو عادات غیر زمانی بدونها محمول بحمل اشتقاق حمل ترکیبی حملی وضو هو. اسم الموضوع عش مؤخر است کلی. صحیح شو. موضوع با محمول قضیه حملیه ثنائیه مهمله الى آخره. والا فعادات دا ترکیب موږ مخکې الا مفردل کې هغه کړو ښه، نو هغه ترکیب به دغه شان وکړي، هېڅ قسمه فرق پکې نشته دی. صحیح شوه. وو عاداتي غیر زمانی الا مرکبه بمعنی ان لم یکن کذالک. په دې باندې بشو دا مقدم کوي او بیا ولسی شی کوي لکه فعادات په ورسې کوي دا بوله تاسو تالی جوړ کوي. صحیح شوه. دغه شان ایزن و ایزن و ایزن ترکیب ته تاسو واکش. وو عاداتی غیر زمانی، وو عاداتی غیر زمانی ایزن متعلق است از برای محمول کی اعضا باشد. بعض اعضا محمول بعمل اشتقاق حمل ترکیبی حمله هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوعات جزئی نزد متأخرین و کلی نزد متقدمین و کلی نزد متقدمین. موضوع با محمول و متعلق محمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه مخصوصه نزد متأخرین و مهمله نزد متقدمین. خارجیه بیتی غیر معدوله محصله وجیبه او پی رسیدی کو پی نرسیدی. پس دوباره ترکیب شو تاسو په خپله باندې کوئ ښه دی، ځکه چې موږ دې بس ته راورسېدو.